ته بابر اعظم د کپتانی نه استعفا اچتو نه پس د پاکستان کرکټ ټیم ټ20 کپتان چې کوم د شاهین افریدي جوړ کړل شو او د ټیسټ کپتان چې کوم د شان مسعود جوړ کړل شو اوس په دې وروملګرو ځین لدا سوال راځي چې شان مسعود پکې د کمر راغو لری لری پریشان مسعود په نظرناتو چون کډیر مرګری بو محمد رضوان کپتان پکارو شان مسعود ول د پاکستان کرکټ ټیم کپتان جوړ کړل شو را ټیسټ په غیبه نه هوم ډیسکشن کو شاهین افریدي ول د پاکستان کرکټ ټیم د ټ20 کپتان جوړ شو په غیبه نه هوم ډیسکشن کو تاسو لید پته چې مخکې شاهین افریدي بابراعظم د کپتانی حواله سره یو ټویټ کړ چې شاهین افریدی کی ویل سوچ نه بیمات بیا خبره لري رزیاته ورل شی وو هاش ټیک سوچ نه بیمات لکه بابراعظم زموږ د ټیم کپتان دی او د پاکستان فخر دی او د پاکستان شان دی بابراعظم چې څوک د کپتانی نه ریکول غوړي داسې سوچ هم نه کوي شاهین افریدی داسې یو ټویټ کړو نن اوماغه شاهین افریدی راغوځي د بابراعظم په ځای د پاکستان کرکټ ټیم د ټ20 کپتان شورا روان ورکپ هم دی 2024 او پره روان ټایم کې مطلب نومبر پورې نومبر 2024 پورې د پاکستان اوډی چړوشتره نه اسپاته سوید اوډي کپتان وای نه سرکښه غوځه اومدارا چر روان 2024 نومبر پوری اوډي میچ د پاکستان نشته نو ذکره پاکستان تر اوسه پوری اوډي کپتان هم لای ډیسایډ کړنه ټول مطلب ټیسټ میچز دی د پاکستان بیا پی اس ایل د پکه بیا نیوزیلند سره د اوډي اوډي نشته ټ20 سیریز دي سم راهم میچونه دی ټول ټ20 تقریبا ډیر میچز دی چې هغه ټ20 دی نو شاین افریدی ټ20 کپتان جوړ شو د بابر اعظم پځې کم بابر اعظم د پر څه یو ټویټ کړی واغه ټویټ بیا باب شاهین افریدی دا شاہد افریدی په خوله ډلیډ هم کوڅون کې نو په کار یو ټویټ دا سي زکه دا کرکټ شي کمډے دا یو ډیر دا سي شه تر سړیډ کې خامخه بیا لالچ راځي وم دغه شاهین افریدی دا نن دغه پځي کپتان شو شاهین افریدی زکه کپتان جوړ کړل شو چې د لاهور کلندر د پاره دو پی اس ایل د شاهین افریدی ګټلی منم یو ډیر خه کپتان دی خو انجریس سره انجریس ول لډیر زیات راځي زخمي کی ګډیر زیات دی خپل انجری کیری کوي کنا کپتانی او برقرار سړیډه برتلون کې ټایم کې پته لګی چې سوټی مانو سره میچ جوکي سختي مانو کرمه چې کوم چې نوملېبر شاهین افریدی د کپتانی ان اندازه شو چې په پی اس ایل کې خورر آوتسټینډینګ کپتانی کړی دا ډیر ښه کپتانی کې لړک خلیدان چې کوم دی ډیر خبر سره خوشاله په د کپتانی کې په لاهور کلندر ټیم خبر کوم لاهور کلندر د پی اس ایل د لیگ کپتانی بیل شیر او انټرنیشنل ست باندې د خپل ټیم د پاکستان ریپریزنټ کول بیا د هغه کپتانی کول بیا بیل شیر د هغه بیا پرېشر په لیگ کې دومره پرېشر نه په خلیدان نه او بینټرنیشنل ستاون دبیا د پاکستان کپتانی کولاګ بیا بل پریشر ویجی نو ګورو بچ راتلون کې ټایم کې شاهین افریدی پریشر سنگه هندل کوي کپتانی سنگه کوي د براتلون کې ټایم کې پته لګي چون کې را شاهید افریدی مشورې سلام مشورې ور سره خام خوي خو شاهید افریدی هم یو ناکامه کپتان پات شوې چون کې هغه هم پاکستان د پارا ترافي سکاپ وغیرہ نه دی ګټلی ورلد کپ کې هم هغه کپتانی کړی دا هغه هم داسي ناکامه کپتان پاتې شوې دي نه پس شان مسعود باندې خبرو کوو نو شان مسعود یو خ کرکټر دے یو ایجوکیټڈ کرکٹر دے یو پروفیشنل کرکٹر دے خ گیم کوي په ټیسټ کې مننم خ کھلاڑی دے مطلب دا چې ناکاره کھلاڑی نه دی خوشان مسعود کپتان کله سي اچانګه ډیر مرګري ولا خبره نه هزمي ډیر مرګري به دا وایي چې کپتان محمد رضوان پکارو وګورو بشان مسعود ډیر خلک سیفتی کوي چې دا یو ډیر خ کپتان دی د مایند سټ چې کم دی ډیر چینج مایند سټ ته د الله پاک ورکه وړ کابل وړ او ډیر ایجوکیټڈ دی او دا مطلب ایجوکیټ ایجوکیشن بل خبره کرکټ چې کم دی سکلز وړي ایجوکیشن نه وړي مطلب کو شو کرکٹ لجو نه غلا دانو ویته لا شپيلا شپڑا سمو کا یا پیلل <سؤال> سوار سمو کا یا ډیگری مو ترول نه لمو تا کرکٹ کې خو کرکٹ سکلز دي چې تری به خېړو په سپوږ نه خو چې خا سکل در سره دماغ لړاوله شي چې کم کلاړي کمځه پکار دی ور چاله ور کول پکار دی کم کلاړي ټیم کې راوستل پکار دی کم نه دی راوستل پکار کنډیشن ریټ کول شي چې پټ سنگر دي سپینر د پاره خه دفاعز بالر د پاره خه سیکنډ بیټنګ سنگر دی فرست بیټنګ سنگر دا سکلز دي چې دا سکل یو کس خوب وی دونی وګور دونی دا سکلز ډیر فرست کې را سکل د دونی آغاز تک یو کامیاب کپتان پاتې شو اوس ګور بچشان مسعود څخه او شاهين افریدي څخه دا براتونکو ټایم کې پتا لګي دې په فیصلو باندې دې په ډیسیژن باندې دې په ټیم باندې چې څنګه ټیم دای جوړای څنګه فیصله دای خلی هداې د کپتانۍ په بابت کې پتا لګي دا اپډیټ شو ډیر زیات مننه وسره